نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين صدق الله العظيم. دا سورة الانعام دی وما سپارا دا او اتم رکو دی کی شروع کی گئی. اللہ سبحانہ وتعالی پا دی آیات کی فرمائی وهو القاہر او هم اغا پورا قدرت لري قاہر قدرت فوق عباده پخپل بندگانو باندې ويرسلو اورالیگی علیکم پتاسو باندې حفظوا نگرانے والا فرشتے حتی اذا جاء تردی پوری دا فرشتی راضی چراشی تاسو تا احدکم الموت پتاسو کی یو کستا مرگ توفته رسولنا نو قبض کی روح اغا زمونگا فرشتے یعنی رسولان اغیتا رسولان اللہ پاک خطاب فرمائے لے فرشتے وهم لا یفرطون او اغی کوتاہی نکی پدغ روح اغشتو کے درتا اللہ سبحانہ وتعالی رخپل قدرت ذکر فرمائی چې په هر بنده او په هر ذی روح باندې د الله پاک قدرت دی دا هغه د قدرت نه دا هغه د قوت او د طاقت نه څوک هم بهر نشته په هر چا یعنی باندې الله سبحانه وتعالی قدرت او طاقت لري داسې نه بادشاہ شته نه پهلوان شته نه غریب شته نه امیر شته ټول چې کوم دی په ټول باندې الله پاک دا قدرت لري او د هر بنده د پاره الله سبحانه وتعالی چې کوم دی حفاظت والا فرشتي مقرر کړی دي. یو حدیث مبارک کې راځي مفهوم داسې دی چې وی هر انسان سره چې خدای خبر شو فرشتي دي تقریبا دا سلور خو د سلور اړه نه خو یعنی رخي طرف نه ګس طرف نه مخ نه رستو نه دا د حفاظت کیږي. کدی وی دا شیطانان د انسان دوه سخت دشمنان دي کنه چې دوی به تر هغه جدا کی په دې ځمکه به وګرځي په دیوالونو سره ټکرې ورکی ورونو سره دیوالونو سره نو دغه فرشتي د دنه غیر چاپیر دا الله پاک مقرر کړی دي. او بل یو حدیث مبارک کې راځي مفهوم دا څه دی چې کله یو انسان دی هغه سره چې دا فرشتي الله پاک مقرر کړی د دې چې کوم پورې مرګ نه راغلی نو د هر هغه سیز نه حفاظت کوي کوم چې یعنی د مرګ سبب نه وي الله پاک لیکلی. مثال دی په سمدم په سړک باندې تیریږي را تیریږي په پټلې باندې تیریږي را تیریږي په ځنګل باندې تیریږي په سین باندې تیریږي او په هر یو سیز باندې تیریږي لیکن دته هغه نقصان نه رسي تر دې پوري چې الله پاک کوم وخت کې د مرګ لیکلی وي نو بس بیا د دې مرګ د وېدغه حفاظت د فرشتي ته الله پاک خوا کی نو نور فرشتي راشي او هغه د روح قبض کی او دته هغه حادثه پیش مثال ټرک والو ریل ګاډي والو
یا موټرو والو یا بل څه اکسیډنټو کی یا بیماری په الله پاک مسلط کړی وي کنه یا د بیماری غ حفاظت ته الله پاک ختم کی دلته کې الله پاک دا فرمایي چې د هر سړي لپاره مونږه د حفاظت لپاره فرشتي مقرر کړی دي او کله چې د مرګ وخت راشي نو بیا زمونږ غنور فرشتي چې چا په ذمہ باندې د روح اغشتل وي هغه ته واخلي نو دغه وخت کې انسان په خپل لاس او خپل وځي او هغه فرشتو خپل روح ورکی چاند داسې نه کړي چې زمونه بس زنه شم دغه کوله دلته کې الله سبحانه وتعالى فرمایل چې او دا فرشتي داسې فرشتي دي چې په چا باندې ترسم راځي زریم په چا نه خپکیږي او نه چې کوم دی نو دغه کې فرمایي چې یو انسان دی که هغه ډیر په داسې حالت کې وي کنه نو په چا باندې زرم نه خپکیږي چې زر په خپکی مثال یو مور دا او هغه سره د خوا ماشوم دی پروت دی او دا غي نیټه پوره شو بس هغه من لغالي په دغه ماشوم باندې زخه نه خپکیږي چې دې بس کوي او دا چې واقعات ډیر شوي دي موږ د استاد جی د خپل خبره مته اوریدا چې جبرائیل علیه السلام نه یو پیغمبر دا تاسو کو چې د اسرائیل علیه السلام نه چې مطلب دا ستا 50 ځله خپه شوی دی ویره دوه ځای زماز له خپه شوی دی وی هغه څنګه وی دغه شانتي یو جهاز روانو په اوبو کې او هغه یو دغه سره چټان سره او جنگیدو او هغه پاش شو په هغه باندې یو زنانه او یو ماشوم دی غیږه پورې نخته او هغه چې کوم دی نو هغه باندې هغه او پدې کې ما ته حکم وشو چې مور نه سا واخله وی زما پر ازله کې راغی چې الله دا ماشوم بس کوي وی دغه ماشوم بس الله وته چې بس ته والا هغه خو د الله فرمان مزای څنګه چې الله په وهم لا یفرطون او دای کو تاهی نه کوي د الله په حکم کې او بس مخه سره ته روح واغشتو هغه ماشوم په تخته باندې پاتې شو هغه تخته لاړه یو سیټ تلاړه او بس الته زنګل کې مثال اچھا بس رونی و بس هغه ماشوم پاللو بیا بل وخت کې وې زما داسې دغه شو چې یعنی شداد نومې یو سړی تیر شوی ډېر سخت ظالم بادشاه هغه چې کوم دی جنت جوړ کو خپل دغه وخت پیغمبر وته خبره کوله چې جنت به یو تا ته معنی ملاویږي او ته نیک عمل کوه داسې کوه هغه وی مونږه جنت خو په خپل هم جوړولې شم لہذا هغه سرمال او دولت او ډیر زیات دغه وې دا جنت مسنګي وې دي کې بداسې نهرونه بېږي او دي کې یو خخت د سپینو وی یو برسرو وی او مکانات وی پکې او ډیر خوري هوري او دغه اړه کوی خوري خزر اغونډ کې اول خو جنت جوړ کړي چې څنګه د بیان کړو هغه شانتي او بیم پکې وبېولي هغه شانتي ونی بوټیم پکې جوړ کړو او هغه شانتي د سرو د سپینو خختو والا بلډینګ هم پکې جوړ او ډېر خپل باغات پکې ولګي دو ډېر وی یو رقبه راټینګ کړي او په هغه کې دغه جوړ کول ډېر عظیم شان دروازه ولا جوړه کا او کله چې دې دغه شو نو دې اوسراغو او وزیر ورته وی چې راستا محل تیار شو او بیا خشته کورې خزي پکې دغه کې او واړه لکان پکې لوبو لپاره او دغه لپاره چې څنګه ګوره هوري علمان مونږ ته وی کنه الله پاک فرمایي چې هوري او علمان مې پکې او دا ټولي هر څه پکې مهیا کړ او د ته یې چرته برابر وي او تر ازب وسو افتتام کو وردن نشه بس د څنګه دغه تلاړو دروازې ته دغه شو او څنګه وردن کېدو نو بس پدې کې اسرائیل علیہ السلام ته الله حکم وکړ چې په دې حالت کې تیواله راسه د دې یو خپلان دی او یو خبره او دز شي چې رو ورزيدو حالت کې دغه شو هغه ورته چې ستا په یو کس باندې دوه پیرې زخه پښدا او ما هغه انسانو کوم چې د مور نه داسې پیدا شوی او ما هغه چې کوم دی او پاللو
او هغه به تربیت ورکو مور نه وا او الله سبحانه وتعالى داغه تربیت کو په مختلف ذریعو سره محدثینو حضرات په دې کې ډېر بحث کړی ډېر دالي کړی چې دغه تک په دغه تخته باندې الله چې یو میدان باندې وګرځیدو هغه تخته چې ولګي دا دغه تبو او بوس کولو له یو دا زناور راتله او هغه کې یو زناور له خله پرځره کې دغه واچو دی له دله به ته ورکولو او دی چې کوم دی نو پاللو ډېر محدثینو داسې دي کړی دي نو دا هغه لکو چې کله لوی شو او بیا دې لږ جوبن ته ورسېدو قوت طاقت ولا خدای پاک ورکو نو دا اخر کې چې کله بیا داسې چالو کو چې د ابتدا څنګه وشو چې دی بیا یو ټولګي جوړ کو د هغې سره دی بیا حملې په یو ځای بل ځای باندې به کولې او هغې کې یعنې دی ډېر مال جمع کو او اخر کې بیا بادشاهت قایم کو لہذا دنه بیا شداد بادشاہ جوړ شو د بیا د خدای دعوه وکاو د چې را جنت خو زه په خپل جوړم خو لیکن الله پاک فرمایي چې تا په خپل لاس جوړ کړې خو نوم دی ولې د جنت ورکړې دي ته برانه داخل نشي نو الله سبحانه وتعالى بیا هغه ته داخل نکو هغه الله پاک غیب کو دلته کې الله سبحانه وتعالى دا فرمایي چې وهم لا يفرطون دې په چا باندې نه خپکیږي اوس دا الله ته پته راځي دا یعنی مطلب دا الله ته تاسو کو چې پیغمبر ته تاسو کو یعنی دلته محدثین ډېر د خبره کلام په دې کې ډېر راغلي دلته الله سبحانه وتعالى فرمایي ثم ردوا الى الله مولاهم الحق وکله چې دینه سا واغشتي شي د بندنه نو دې بیا واپس کړی شي الله طرف ته چې هغه د مولا دی او مالک حقيقي دی اصلي مالک خو زموږ الله دی کنه په حدیث مبارک کې راځي چې کله یو کول او خشته انسان هغه وفات شي او دغه شي نو دل ډېر کول خشته شکل کې چې کوم دینو فرشتي راځي او هغه سره د جنت رومال وي او یو لوی یدا چې مجمع وي تشتری وي پرې چې موږ ورته وایو هغه ور سره او هغه چې کوم دینو ای کې ډېر زیات د جنت خوشبویانی وي او کله چې راشي نو د دې ډېر په آرام او په سکون سره ساو باسي او هغه روح د په کپړه کې رول غاړي په خوشبویانو غاله کې او 500 او د دې نه زیات او کم دغه مرتبه مطابق الله فرشتو په جنج په شکل کې دی چې کوم د اسمانونو طرف ته رواني او د هر اسمان دروازه ته کولاویږي تر دې پورې چې د الله سبحانه وتعالى دربار ته لاړ شي او الله ته سجده ولګي او الله بیا فرمایي چې دی علیین ته بوزي او بدکار او د غیر انسان چې دی د روح چوال ډېر بد شکله کې قسم دغه مخلوق دی چې هغه راشي فرشتي دي او هغه الله پاک صرف د عذاب ورکولو دپاره یعنې د انسان له رالیږلي دي او دل راشي او د جنت یو کپڑا وروړي چې سخت ترين بدبوګانی پای کی یو لوخړې وي او ډېر سخت یعنی اړه خرابون کی سيزونه پکې او دغه چراشي ندل ډېر په زور او په قوت طاقت سره د نساو اخلي او بیا دې چې کوم دینو د دا غسخه کپڑا کې هغه راغون کی خود ته د ازبان دروازې نه کولاويږي او هغه ته الله حکم شي دا غلطه نه چې بس د سجیلین تبوزي در جهنم یو ایسره چې هغه طرف نه ورته دروازه کولاو شوی دا هغه کې اسخالږي او ګرمایشونه او غټول د جهنم هغه راځي پکې او هغه تاغي ته د جنت یو کړکې کولاو شي او هغه نه ورته راځي نو دا الله سبحانه وتعالى فرمایي چې داغه تر الله طرف ته بیا دا ټول روحونه واپس کیږي الا له الحق او خبردار شي چې داغه د پاره د فیصله اختیار دی یعنی حکم د الله سبحانه وتعالى چلیږي په کائنات کې وهو اسرع الحاسبین او غډیر زیات تیز حساب کتاب غشتون کړي دا ساج د انسان نغشتي شي په سکندونو کې غشتي شي په سکندونو کې د اسمان ترسي او بیا دا غزر بیا لیین ترسي او بیا رادونه رفتارونه چې د انسان عقل او فکر په دې کې کار نه کوي په ورځ د قیامت باندې الله سبحانه وتعالى خدا ټول ورځ به داسې تېر شي بس بیا به एकदम بس حساب کتاب شروع کړي بس درځ شي بس د ټول مخلوقاتو نه به حساب کتاب وایي
څوک به بې حساب بې کتابه جنت ته لاړ شي، څوک به بې حساب بې کتابه دوزخ ته لاړ شي. او چا سره به الله سبحانه وتعالی د لګۍ لپاره خبرې اترې کوي او هغوی چې کوم دی نو تپوسونه به ترې کوي، ای سره به جرح کوي، نو په چا باندې خو به یعنی سزا وخېږي او څوک به جنت ته لاړ شي. مختلف واقعات د قیامت د ورځې راغلي دي، ډېر لوی واقعات.